बहुत मुश्किल कठिन रास्ता है। आय हाय जड़किया घोड़ा और वावरा सुपुटा वाला की तकरीबन दो कर जरा सी पेरा दाम लंग सड़े कृप द्वार रंग सड़े जप जुन मयन यमा जोन यम दजंग सड़े वाह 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 जबरदस्त लड़की जी गम दी हाँ मंगा कड़ी दी लुल बड़ चिनारू ना دی غر او دی زلی خایس نور هم سیوا سیوا کوي السلام علیکم گرانو کتن کو زے میجاز الرحمان موجود یم بزیلا شانگلہ کے پر شانگلہ کی منگا دے کبیر سے ملمانو اونن چی گم دے منگا ٹور جو کڑے دے حساری دا گھر نو حساری گھر تے بوجو ہائکنگ بہم کو وو ربم تا سخیو ور سرا ور سرا دے شانگلی نور سرتیان بم تا سخیو जी सुबह सुबह का टाइम अब्दुल्कदीर साहब हमें लीड कर रहे हैं मूविंग टूवर्ड्स टू द माउंटेन ऑफ हिसारे घर सच अ बिग माउंटेन एरिया एनजिल्ला शांगला गुलामीन खान इन नवाब खान इजाज़ से दस एंड वाइल्ड डिजीज में इजाज़ रहमान पूरी ब्लॉग की वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे हमारे साथ रहिएगा। कल रात हम यहाँ रुके थे सेक्रेटरी अब्दुल्कदीर साहब के साथ सूरज अपने आप उताप पर और यहाँ इस तरफ हमारी हाइकिंग शुरू है तो शांगला की खूबसूरती आपको दिखाएंगे हमारे साथ रहिएगा। मंगम वोरी रजू जी पर ये फड़ मैं उसको रूजू और दफड़ना आप वाचे कम दे नोर हम खुले मनाजिर दी आगम हम तब सखे और सरा मंग नोर मलगिरी ची कम दिया आगम पला रखे मंग ता इंतजार की और सरस सरस सरा द चिली उलाड़ दी आगा चले बम कटको तब सब आगम नाजिर हम खूब जमंग सर सुपुटा वाला की तकरीबन नूरी पाती बुनेर और जिला स्वाद चिकम दे शामिल जी दा जिला शांगली हागा दंग दंग गुरुना और बदागा दंग दंग गुरुन की दा से देव हैकल गटी प्रति दी 300-400 फुट दजी गदी बुलंदी दा तासु कहते शिद्दत जो ता गोरम नज़मा सर को टोपे नहीं चुका अब्दुल कबीर से अपना टोपे अर्था भी की और दगा टॉप ता उमंग खी जो तासु कहते शी दा जर्गी चिकम दे खल को जानला कड़ी दी जका चिदल दगी वावर डेरी ज्यादा की गे और पदागा वावर की दागा लड़की खलक सीजी और नासी होता चीनी नमस्कार मनोवाजू लक्षात पास
وی داغ قدرتی چینی دی ادی قدرتی چینو نشی کم دیدم اون بو بڑا کو دا کسان چکم دی پاک پا زنگل کی را روان دی و دا سفر مزا پا زنگل کی بیانور هم زیاد سیوا کی گی های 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 مشن امپوسیبل لی زما دا بچپن لنگوٹیا یار عرفان اللہ یوسف زی دیلال دا شایره میدان تا ہوا تو او زبا کی دا کیمرمین ہے او دا صحافت لار صحافت لار میں اختیار کو جڑگیا او منزل دا ٹول یو دے سفر جدا او سفر جدا جدا دا شیر پا جبا کی ملک پوئی کا چی دا سفر را منی ملک آسان شی وی اوما خیستا لکا دا گل خراب شم اوما خیستا لکا دا گل خراب شم زد خپل وقت نه هم اول خراب وا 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 نو دا لاری دی دا من دا وقت نم اول خرابی لاس راکا ولا کلاس راکا وچی دوار زنا در خیبان د مالتا اوه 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 واه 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 دا اوس موږ داسې دې راغی اخیری تصویر دینه پر پته نشته چې موږ جو دیلر شو یانه زکه چې په دغه ټوب تر اخته د کوه په مالیا کوه په مالیا دا کنه کوه مالیا دا کې په مالیا دا خو نومیره نه مېر کړلې دې کوم پیمان دته او سان می خطا شي څنګه احساسات تاسو په دې کمر چې راتلې ما خو سمنلی دا به ورکوم چې روغ وره سم کړم نه مونږ چې تاسو سمنلی یار ما صدقه خبره کړل لار لا ګرانه د جوړ وسونو بیا به ورکوم هاي هاي اوریا غزي تر اوره شیدو دا اپریل میاشتا او دا اپریل میاشتا کې وره پراته ده دا اپریل میاشتا یخ یخ هوا ده درتی بره ډیر زیاته مزه کوي وا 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 قدرت نے جاری جب زمان کو سال دے مرید نے بھالا دیر خٹ کر دیر پاس سے بو گھر کار سن لوئی سی پسر الاری وا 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 ہائے ہائے نہ ہا گھر پسر میں روانی او بہا غلار روانی نہ کم گھر پسر میں چ لار دا ہائے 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 لول بڑ چنارو نا دی گھر او دی زلی خاص نور ہم سیوا سیوا کوی ہائے ہائے مختلف الاری مختلف پدې کې موږ ته منظرونه راغلي عرفان صاحب را نه مخکې روان دي زید صاحب هم ډېر ستړی شوی دی قاضي صاحب خو جوړ سوای یم وایي دغه د غره په سر چې ښکاري دا کږې لارې د یار کور ته تللي دي نه او د غره په سر کسان روان دي او موږ چې کوم دی د غره لمن کې پاتې یو الله دې خیر کړي هاي هاي جړګیا ګوړه او واوره ټوپ باندې لګیا او په اپریل په میاشت کې چې کوم دی اگر منگا دو باورینا لفت بندس کی گو نارا سعید سیب میرے بانی آنی گی او دلتا چکم دے گوڑا وڑو کے کی گی سعید سیب منگا دیر شکریہ دا گوڑ جاگا تم رکھ پلے آرینمنٹو کنگا جی منگا جی بندار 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 ایڈر کو دا کسان چکم دیدی موری سے بغٹا مجاہدہ ہوکا او وقعی چکم دا راو سولا پر یہ ٹائم کے عبید سیب چکم دے آغم زان سر یہ لرگی راگستی دی وا با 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 وسی چې کوم دی وسی یار وسی موږ څومره شکریا ادا کو کنه نو ډیره زیاته کومه ده دا ګوره وسی په دې غرونو کې روان دي او
واه واه افسر افغان چې ټپی دنت لګولې لگا واه واه افسر افغان من رالی هو د بسې زکته کوځېګم یار واه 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 افسر افغان صاحب سره د خلکو دومره مینه ده لګه بنا سرا وادي کوله ماو جانان چې د یو بل سرا وادي کوله خیر شه زړګیا تا ډیره کټه مجاهده کو یا رستا چې موږ سمنم شکریا ادا کو ډیره زیاته کمه ده لکه یو خره چیلې را وسته ده بل شي کم دی دا بریانیانی دی په راغستې ده وسی چې کوم دی هغه زړګیا د نزارونه چې کوم دی خوندونه علي دلته چې کوم دی مولانا صاحب ټماټر واړه کوي او بل سیټه چې کوم دی چې اوسه زیاده دی او دی چې کوم دی چکا کوي ډیر زیاته مزه کوي وا با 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 انتظار غړي ډېر سخت دي او روټي ته چې کوم دې مونږ په انتظار یو عمر سیف ته ډډه لګولل چې ګټري سفر په انتظار دي او دغه د قدرتۍ مناظر ته چې کوم دې مونږه له تفندوس کې وو مستیا نه ډېر کو شو مست عمر ستړی شه دي ورچی خانی ته چې کوم دې هغه مونږه اورې شي دي او حساب کتاب چې کوم دې توله شه دي سالن تیار دی جی امیر صاحب او جی سالن تیار دی جی بالکل تیار دی جی او دسترخان دی انتظار دی دسترخان ته انتظار دی دسترخان چې کوم دی الته کې بچاو شو دی او مولا صحیح صاحب ډیر زیات چې کوم دی په دې سالن کې خپل کردار دا لوبول له کا سالن چې کوم دی تیاری دوه دی ځګیا او سیزاده چې کوم دی په له فرصت کې بلین کې ولړل دسترخانونه چې کوم دی لګیدلې دي بیا او غلامین خان دی او ټول وته چې کوم دی په مورچه ناشته زما باری روانه ده او زه خیر وا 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 وسیم چې کوم دی په چاولو تال هم د ځان سره وړې ده وسیم جړګیا تا خو ډیره زیاته خرچه کړې نه لګه وا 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 حد دې وا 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 یې دې کو قدرت کې نظارې وا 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 قدرمنو استدامی مراحل لی انډای چې ګمدا امیر صاحب رانغاړي وسره ورسره زمونږ چې ګم نور بلګریو هغه هم د کور طرف ته چې ګم دی په مخ پر مختک کوي جی استدامی مراحل چې ګم دی هغه راغلی دی پروگرام ډیر زیات زبردست او ډیر زیات مزه وکړه موږ ډیر زیات مشکور یو مولانا سید الله صاحب داغه د ټول ټیم مولانا زاید صاحب بیا قاضی ما صاحب وسیم الله صاحب هغه موږ ډیر زیات مشکور څومره چې ملګری په دې پروګرام کې زموږ سره شرکت وکړ دا غو ټول د شرکت چې کوم یې موږ ممنون او مشکور یو ورسره ورسره بیا د مولانو صاحبانو هغه ډیر زیات مشکور یو چې هغه زموږ په دې پروګرام کې په رنګ کې بنګ وانه شو راکا موږ ته هر یو موقع دا سره کو چې موږ هغه خوب انجوای کړی دا ډیر زیات مزه کړل ان شاء الله بل ځل به بیا راځو او په شورت ټایم کې موږ دا خو بندر راځو کو ډیر زیات مزه وکړو والسلام. Staring down the back.